من طول غوارو جلال ربو لزمونا كارونا منتاساني كانني غوارو هرچاتا مشكل دي هرچاتا سنسا مشكل دي بغير دي مشكلاتو نجوان نشتي باچايانو تم مشكلات دي فقير ملنگ تم مشكلات دي ديندارو تم دي بيدينو تم دي مشر تم دي كشر تاو خزي و ناري نطولو تلي نطي يوازي ني من طول بدي كشتي كي سواريو من تكلنا كلا دا غم دا دي دلاسم كرشي زمان دا خيلي جي دنیا كي يك يوازي زي ما بس نانا ار سڑے خطا تخبل غم خوبا نبايني جي تاتا وس پا پا انترنت باني و پا موبايل باني تاتا خلق ميسي جي رائلي جي طول جي ما تدا دا غم دي وار چاہتا دي واري چاہ سانش نو دا زير اللہ ورکره دي وسورة الطلاق ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا او سوق چې فزان کې تقوا راولي رب العالمين بو تکار اسان کې د کار د اسانې دو زیرې دي د پاره د متقیانو تر الله سره رابطه مضبوطه کا هر کار چې تکون کې کاغه مزدوری ده کاغه رشته ده کاغه علم ده کاغه ارس دي الله برتا کار سکی اسان دي ها من طول دا غواړو دا کم غم او مصیبت چې دی فی الحال د دین د وتو یو لار الله موږ لرا کړی کنه نه غواړو غواړو ګر دا زیر مل الله قران کې ور کړی او ما ته سوچ ګر دا ما باز زیر را ټول کړی دي د دې تفصیل ورشي دا وګدي خبري خو چې صرف تاسو له زړه خوشاله شئ او تاسو پته ولګی چې دا زیر د چا لپاره دی او کم کم زیر دی واورا ومن يتق الله يجعل له مخرجا او سوق چې د الله نه یریږي رب العالمین بوله د مصیبت نه د وتو لار پیدا کی دا زیر شو د پاره د متقیانو صرف دا زیر نه دی موږ ټول غواړو چې الله موږ لپاره آخري ذکر کړي بلکې منډه د روانه ده کوشش داده د دې زیرم ده ويرزقه من حيث لا يحتسب او الله بوله د دې زین رزق کور کی چې ده به ګومان کې نه راشي ما نو د وزیر شو د تقوا دار د پاره په دې کې یو بول الله د غم نه د وتو لار پیدا کی او دویم د دې زین بول رزق کور کی چې ده به ګومان کې به نه راشي بل زیره والا نن د زیرو رزق خوشحالی ورځ د چې د زیری سره وو من ټول دا غواړو چې رب العالمین من د سخت نو وساتي په دنیا کې او خصوصا د آخرت عذاب ورونه غواړو کنه غواړو د زیری الله ور کړی دی ثم ننجي الذين اتقوا سورۃ مریم کې د زیری دی الله وي پرهیزګار خلک بز د جهنم او د آخرت سختونه ساتي وبل زي كلاوي وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم او الله رب العزت بو پريزگار خلقو نجات وركي خا